سلام جوړ تازه د دې مهال خبري ټول کې ته خراغلاست. زه نور عرفانیم. د بشر حقوقو څار سازمان له افغانستان څخه بهر د طالب مشرانو پر سفرونو د بندیزونو غوښتنه کړې ده. د سازمان د ښځو برخې مرستیاله هی دربار کابل نیوز ټلویزیون ته په خبرو کې ویلي چې د ښځو پر وړاندې د وروستیو محدودیتونو او یو شمیر نورو اقداماتو په غبرګون کې د له افغانستان څخه بهر د طالب مشرانو پر سفرونو بندیزونه وضع شي. نوموړي ویلي چې طالبانو د خپلو اقداماتو په تړاو د نړیوالې ټولنې د غوښتنو پروا ونه کړه او په خبره یې اوس په کار ده چې د هغو طالب مشرانو پر سفرونو بندیزونه وضع شي چې له افغانستان څخه بهر سفر کوي. اسلامي امارت بیا د بندیزونو وضع کول حل لاره نه ګڼي او له نوي حکومت سره د نړیوالې ټولنې پر تعامل ټینګار لري. د بشر حقوقو څار سازمان وایي چې د نوي حکومت د وروستیو اقداماتو په غبرګون کې د افغانستان څخه بهر د طالب مشرانو پر سفرونو بندیزونه وضع شي. د بشر حقوقو څار سازمان د ښځو برخې مرستیال هیدربار کابل نیوز ته په استول شوي پیغام کې ویلي چې د ښځو پر وړاندې د طالبانو د وروستیو اقداماتو په غبرګون کې د نړیواله ټولنه له افغانستان څخه بهر د طالب مشرانو پر سفرونو بندیزونه وضع کړي. له تیرو لسو میاشتو راهیسې نړیوالې ټولنې د طالبانو د ځینو اقداماتو په غبرګون کې اعلامیې ورکړې او په دې اړه یې اندېښنه څرګنده کړه، مګر موږ د طالبانو له لورې هیڅ اقدام ونه لید او دوی د ښځو او نجونو پر وړاندې خپلو سختو اقداماتو ته ادامه ورکړه. اوس د نړیوالې ټولنې لپاره لازمه ده چې د دوی د دغو اقداماتو په غبرګون کې پر هغوی د سفر بندیزونه ولګول شي او هغه طالب مشران چې له افغانستان څخه بهر سفر کوي باید له سفر منع شي. له شپږم ټولګي پورته د نجونو ښوونځیو تړل کېدل، په ټلویزیونونو کې د ښځینه ویندویانو مخ پټول، د حجاب په اړه د اسلامي امارت طرحه او په همدې حال کې کار ته د میرمنو د بیرته ورستنېدو مخنیوی هغه اقدامات دي چې د نړیوالې ټولنې اندېښنې یې راپارولې دي. چیزی که من احساس میکنم این است که طالبان ضرورت دارن که اسلام با تمام پهنایش و تمام معنایش از طرف علمای دیگه اسلام هم ببینن و بشنون و در اون صورت است که امکان داره که در تصمیمشان تحول مثبت رخ بده. اسلامی امارت بیا وایي چې د طالب مشرانو پر سفرونو د بندیزونو وضع کول د حل لاره نه ده. د اسلامی امارت ویاند ذبیح الله مجاهد وایي چې نړیواله ټولنه د نوي حکومت سره تعامل وکړي. مناسب نه بولو ځکه بندیزونه فشارونه د حل لار نه ده، تعامل د حل لار ده، باید مثبت تعامل ته راشي. تر اوسه معلومه نه ده چې نړیواله ټولنه به د طالب مشرانو د سفرونو په تړاو د بشر حقوقو څار سازمان غوښتنې ته څه ځواب ووایي، خو که چیرته دا بندیزونه وضع کیږي نو د نړۍ ټولو هیوادونو ته به د اسلامي امارت مشران او چارواکي له سفر کولو منع شي. د ریاست الوزراء لمړی مرستیال ملا عبدالغنی برادر له ټولو افغان پانګوالو غواړي چې خپل هیواد کې پانګونه وکړي. نوموړي د نوي پسرلي نړیوال امن اندارتون پرانستلو او د صنعت اونۍ مراسمو کې د خبرو پر مهال له ټولو افغان پانګوالو وغوښتل څو خپل هیواد کې پانګونه وکړي او په خبره یې افغان حکومت له صنعت کارانو او پانګوالو ملاتړ کوي. له بلې خوا بیا د سوداګرۍ او صنعت وزارت سرپرست وایي چې اقتصادي ځان بسیاینه د حکومت مهم هدف دی او له هیوادوالو یې غوښتي څو له کورنیو محصولاتو ګټه واخلي. ورته مهال د ایران مستشار بیا په اقتصادي، سوداګرۍ او تعلیمي برخه کې له افغانستان سره د خپل هیواد د همکاریو پر دوام ټینګار کړی. د ریاست الوزراء اقتصادي مرستیال ملا عبدالغنی برادر د نوي پسرلي نړیوال امن نندارتون پرانستلو او د صنعت نوي مراسمو کې د خبرو پر مهال ډاډ ورکړ چې د سوداګرو صنعتکارانو امنیت خوندي دی او دوی کولی شي پرته له ویرې په افغانستان کې خپل کار ته دوام ورکړي. په دې نندارتون کې 300 صنعتکارانو او سوداګرو چې نیمایي برخه یې ښځې دي برخه اخیستې او افغان توکي او محصولات یې نندارې ته وړاندې کړي دي. دغه نندارتون ته د اسلامي امارت د رئیس الوزرا لومړی مرستیال هم ورغلی او له افغان سوداګرو یې غوښتي څو له بهره هیواد ته راوګرځي او پانګونه وکړي. موږ د ټولو وروڼو سره ښه په اخلاصانه دا توقع او دا خواهش لرو چې دوی خپل په صنعتکارۍ کې لا ښه توجه وکړي، لا ښه پرمختګ وکړي. دغسې مو تجارانو وروڼه چې
چې څنګه په نور ملکو کې څه لري هغه باید راوړي په خپل ملک کې او خپل د افغانستان د زوریدلی دربدره ملت په کار په خدمت ولویږي. له بلې خوا د سوداګرۍ او صنعت وزارت د قانونو په برخه کې د پانګوالو له لیوالتیا خبر ورکوي او زیاتوي چې د حکومت اصلي هدف ځان بسینې ته رسیدل دي. برنامه کې الحمدلله فعلا سره دوست داریم، ما شرکت سهامی است. چند روز پیشتر همراه بزرگای تجارای ما الحمدلله یک نشست داشتیم، آمادگی را اظهار کردند که بیش از 300 میلیون دلار به توانایی خودشان بدون قرض گرفتن از بانک و بدون قرض گرفتن از کدام اداره الحمدلله خودشان به سرمایه‌گذاری در داخل افغانستان یا انشاءالله آغاز میکنند. ما از صنعتکارا این توقع را داریم که باید تولیداتی که دارن کوشش کنند در کیفیتی از اون با کیفیتی بالا، رقابت داخلی بیا با خارجی که رقابت بکنن، باید در جنسی با کیفیت رقابت بکنن، در کمیت نکنن در کیفیت بکنن. امروز تولیدات داخلی هست مگر مردم شکایت داره، مردم ناراض است، باید این نقیصه جبران شود. د ایران هیواد مستشار هم د سوداګرۍ، اقتصادي او تعلیمی فعالیتونو په برخه کې له افغانستان سره د خپل هیواد د ژمنو ډاډ ورکړی. ما آرزو میکنیم کشور افغانستان شرایطی پیدا کنه که در تقریبا همه نیازهای خودش مستقل بشه و نیازهای خودش رو تامین بکنه. در این مورد از هر نظر ما آماده همکاری هستیم، اعلام کردیم، چه در زمینه برق برای پروژه های برق، برای بی‌نیاز کردن افغانستان از نیروگاه های بادی، زغال سنگ، از هر رقم صد. خو افغان صنعتکاران بیا په صنعتي پارکونو کې د ځای د کمښت، خامو موادو او د برېښنا د پرچاوۍ د ستونزو د حل غوښتنه کوي. در مورد کمبود زمینی که وجود دارد در شهر کابل که امیدوار هستیم که زودتر این موضوع مرفوع شوه و موضوع بنیادی ای است که چنانچه وزارت جناب و ملاس برادر در مورد برق زغال سنگی وزارت انرژی آب کشور زیاد کوشش کرده و این یک نقطه بنیادی هست و امیدوار هستیم که در موارد بنیادی به خاطر رشد صنعت توجه صورت بگیره. در قبال تعرفه‌های گمرکی و در قبال مواد خام و در قبال مالیاتی که بر عایدات از ما میگیرن و با سکتور خصوصی رو باید همکاری و همیاری بکنه. چرا در این تحولاتی که پیش آمده کار کاسبی یک مقدار افت کرده و خواهش ما همین است که ما رو یک چند سالی به خاطر پشتیبانی از تولیدات داخلی از مالیات ما رو معاف بکنه. دا په داسې حال کې ده چې هیواد کې د اسلامي امارت د بیا واکمنېدو وروسته د تولیدي او صنایعو د برخې فعالیت کمزوری شوی دی، خو حکومت وایي چې د امنیت په ټینګښت او د مالی په کموالي سره یې پانګوالو ته د پانګونې زمینه برابره کړې ده. افغانستان کې د امریکا حضور پر مهال د مور بم او مختلفو کیمیاوي وسلو کارولو چاپیریال زیانمن کړی دی. اوبو او انرژۍ وزارت چارواکي وایي په افغانستان کې د امریکا د حضور پر مهال د هیواد په ختیځ کې د بمونو، مور او نورو بیلابیلو کیمیاوي وسلو کارولو چاپیریال او د اقلیم بدلون ته سخت زیان اړولی او د خلکو کورونو په نړولو سره یې د اغیزو اندازه کول ستونزمن دي. په ورته مهال د ځمکې او ښار جوړونې وزارت سرپرست وای امریکا په افغانستان کې له کیمیاوي وسلو نیولې تر عادي وسلو پورې کارولې چې چاپیریال یې زیانمن کړی او له دې تاثیراتو به امریکا هم خوندي پاتې نه شي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې رئیس په هیواد کې د هوا ککړتیا، د وحشي ژبو او ځنګلونو له منځه تلل، د اوبو ککړتیا او کمښت ستونزې مني، خو وایي د حل لپاره یې بیلابیل پلانونه تر لاس لاندې لري. د رواني غبرګولي میاشتې 15 منټه د چاپیریال ساتنې نړیوالې ورځ سره برابره ده. دغه ورځ د چاپیریال ساتنې ملي اداره داسې مهم مانځي چې د مسؤلینو په خبره د افغانستان هوا او چاپیریال سخت ککړ او زیانمن شوی. د اوبو انرژي وزارت ستر سلاکار فاروق اعظم په دې مراسمو کې وویل افغانستان کې د امریکا د حضور پر مهال په ختیځ کې د بمونو، مور او د هیواد په نورو برخو کې د بیلابیلو کیمیاوي وسلو کارولو چاپیریال سخت ککړ کړی، د خلکو کورونه یې نړولي او د اغیزو اندازه یې ستونزمنه ده.
د دنیا د بومان و مور دلته استعمال سوه چې شل کیلومتر دې خواته شل دې خواته شل اخواته د خلک ټول کلی ونړول او هره تباهي چې فکر کوي هغه وسوه او اثرات یې اندازه کولای نشي. نوموړی زیاتوي امریکا د هلمند په مارجي ولسوالۍ کې 15 جریبه ځمکه باندې کرل شوي ځنګلونه او د پکتیا او کونړ ولایتونو کې په زرګونو جریبه طبیعي ځنګلونه له منځه وړي چې اوس یې اخلاقي دنده ده تر څو په دې برخه کې مرستې وکړي. په ورته وخت کې د ځمکې او ښار جوړونې وزارت سرپرست وایي امریکا په افغانستان کې له کیمیاوي وسلو نیولې تر عادي وسلو پورې وکارولې چې له زیانمن شوي چاپېریاله به امریکا هم خوندي پاتې نه شي. لاستوي وسلو رانیولې تر عادي وسلو چاوکو پوری پیچ شم سر پاونک دا بل پیشرفته دښمن خو د خپل اعلان وکړ چې موږ په افغانستان کې د بمونو مور استعمال کړو، چای استعمال کړو، په همدغو انسانانو استعمال کړو، خو له دې نه دی معمول نه پاتې کیږي. دا اور به ده ته بیرته خامخا رسیږي. ځاځي کې طبیعي ځنګل و چې د لنګوټه نه پر راګرځېده، دا برباد شو. سمکنوی کې طبیعي ځنګل و برباد شو، کونړ کې ځنګلونه و برباد شو، نورستان کې ځنګلونه برباد شو، دا ټول غربیانو وکړل. د مراسمو کې د چاپیریال ساتنې ملي ادارې رئیس هم په هیواد کې د هوا ککړتیا، د وحشي ژوو او ځنګلونو له منځه تلل، د اوبو ککړتیا او کمښت ستونزې اندېښمن کړی، خو وایي د حل لپاره یې د هوا د ککړتیا مخنیوي، د وحشي ژوو ساتنې، د اقلیم بدلون، عامه پوهاوي او ورته نور ګڼ پلانونه په نظر کې نیولي چې په تطبیق سره به یې یادې ستونزې هوارې شي. د هیواد لوی ښارونه د هوا، اوبو او نورو ښاري ستونزو سره مخ دي، خو موږ او تاسو اوس هم فرصت لرو تر څو د پرمختګ او انکشاف لړۍ دوامداره وساتو او د چاپېریال ساتلو ته کافي پاملرنه وکړو. افغانستان اسلامي امارت د مشرانو او رهبرۍ نه مهم غوښتنه د متخصصینو په حیث، د کارپوهانو په حیث هم دا ده چې دې موضوع ته جدي پاملرنه وکړي او دا د حکومت د پالیسۍ او په سیاست کې شامل کړي. د چاپیریال ساتنې ملي ادارې د غرض د ټولو وزارتونو وغوښتل د چاپیریال په پاک ساتنه کې له اړوند ادارې سره مرسته وکړي او پر نړیوالو یې هم غږ وکړ چې په دې برخه کې خپلې مرستې سیاسي مسایلو سره ونه تړي. د کورنیو چارو وزارت وایي چې په تېر یوه میاشت کې د بېلابېلو جرمونو په تور یوازې په کابل کې 2000 کسان نیول شوي دي. د یاد وزارت وایي په کابل کې د یوې خبرې غونډې پر مهال په تېر یوه میاشت کې د دې وزارت د لاسته راوړنو راپور له رسنیو سره شریک کړ. نوموړی وایي په تېر یوه میاشت کې یوازې 2000 کسان په مختلفو جرمونو نیولي چې د زیات شمېر دوسیو ته یې رسیدګي شوې ده. دوی په ورته مهال د یو شمېر مخدره توکو د نیول کېدو خبر هم ورکوي. کورنیو چارو وزارت په تېر یوه میاشت کې د خپلو لاسته راوړنو راپور د یو خبري کانفرانس لارې له رسنیو سره شریک کړ. د دې وزارت ویان وایي چې په تېره یوه میاشت کې یوازې په کابل ښار کې 2000 کسان د مختلفو جرمونو په تور نیول شوي دي. کورنیو چارو وزارت امنیتي ځواکونو د جرمونو سره د مبارزې په برخه کې هم ډیری لاسته راوړنې لري چې یوازې په کابل کې په تېر یوه میاشت کې له 2000 تنو څخه زیات کسان د بیلابیلو جرمونو په تړاو نیول شوي او یو شمیر له پښتنو تحقیقات وروسته اړوندو ادارو ته سپارل شوی او یو شمیر له تر پښتنو او ګربیګنو لاندې دي. د کورنیو چارو وزارت وای نشي توکو سره د مبارزې موینت منسوبینو په 208 ځانګړو عملیاتو کې 990 قچاغبر، 2000 کیلوګرام تریاک، 3000 کیلوګرام چرس او په سلګونه کیلوګرام نور مخدره توکي کشف او نیولې دي. په تیره یوه میاشت کې 895 جنایي پیښې رامنځته شوې دي. په دې موده کې 400 میله ډول ډول وسلې نیول شوي، 25 حلقې ماینونه، 9 آرادې موټر، 2 میله سټینګر هم د ځواکونو لاسته ورغلي، 9 انسان تښتونکي نیول شوي او 10 تنه د امنیتي ځواکونو سره جګړه کې وژل شوي. دوی وایي چې د اسلامي امارت له واکمنۍ راهیسې کورنیو چارو وزارت 20000 په مخدره توکو روږدي کسان نیولي چې زیات شمېر یې له تداوي وروسته خپلو کورنیو ته سپارل شوي او د پاتې درملنې روانې دي.
د نشئی توکو سره د مبارزې معاونیت منسوبینو 208 ځانګړي عملیات تر سره کړی چې په ترڅ کې 390 تنه قاچاقبر نیول شوی دی. په دغه عملیاتو کې له 40 کیلو ګرام څخه زیات مورفین، له 55 کیلو ګرام څخه زیات امفیتامین، له 2000 کیلو ګرام څخه زیات تریاک، نږدې 3000 کیلو ګرام چرس. مسؤولین وایي چې وخت ته د اسلامي عمارت له رسېدو راهیسې خلکو سره د ښه چلند او اسلامي زده کړو په هدف 15000 امنیتي ځواکونو ته مسلکي زده کړې ورکړل شوي او 2000 یې عملا د زده کړو په حال کې دي. د کابل په طبي پوهنتون کې د بیزو چیچک ناروغۍ د عامه پوهاوي په اړه سیمینار ترسره شو. د دې سیمینار پر مهال د کابل طبي پوهنتون استادان او یو شمېر ډاکټرانو د چیچک ناروغۍ او د دې ناروغۍ د مخنیوي په اړه خپلې سپارښتنې د سیمینار ګډونوالو ته واورولې. دوی د بیزو چیچک یو ژر خپرېدونکی او خطرناکه ناروغي یاده کړې او د عامې روغتیا وزارت له چارواکو یې غوښتنه وکړه چې د دې ناروغۍ د خپرېدو د مخنیوي لپاره د عامه پوهاوي تر څنګ نورې لازمې برنامې پر لاره واچوي. ورځ وړاندې په کابل، هرات او نیمروز ولایتونو کې د بیزو چیچک د ځینو پیښو خبرونه ورکړل شول چې بیا عامې روغتیا وزارت رد کړل. د کابل طبي پوهنتون استادانو او ډاکټرانو د بیزو چیچک ناروغۍ د مخنیوي او له دې ناروغۍ سره د مبارزې په اړه سیمینار دایر کړی دی. د طبي پوهنتون استادان د بیزو چیچک یو خطرناک او چټک خپرېدونکي ناروغۍ بولي او د دې ناروغۍ د مخنیوي لپاره په هیواد کې د لازمو تدابیرو پر نیولو ټینګار کوي. دوی وایي عامې روغتیا وزارت دې د دغه ناروغۍ د مخنیوي لپاره د عامه پوهاوي له لارې خلکو ته معلومات ورکړي. که څه هم د دې ناروغۍ پیښې په سپورډیک ډول باندې د هیواد په غربي حوزه کې خاصتاً په نیمروز ولایت او سره په څنګ په هرات ولایت کې موندل شوې دي، خدا زمونږ او ستاسو مسؤلیت ته چې خلک په دې باندې وپوهو. خدای ناخواسته داسې نه شي چې بیا مو لکه د نورو وباګانو په شان باندې د یو لوی صحي تراژدي سره مخامخ شو. څو ورځې وړاندې د کابل په ګډون د نیمروز او هرات ولایتونو کې د بیزو چیچک د څو پیښو خبرونه ورکړل شوي وو چې بیا عامې روغتیا وزارت رد کړل. یک مرض حیواني است، از حیوانات به انسانها سرایت میکنه، از حیوان به حیوان و از حیوان به انسان، تماس مستقیمش بعضن از انسانها به انسانها سرایت میکنه، خصوصا در اثنای گپ زدن، سرفه کردن، عطسه زدن از یک انسان به انسان دیگه انتقال میکنه. ولی من یک چیز براتون میتونم به صراحت عرض کنم که مرض قابل تشویش نیست. انتقال کمول لپاره باید عامه پوهاوی ډیر شي په عام خلکو کې، هم په روغتیایي کارکوونکو کې، تر څو انتقال کم شي. بل سرویلانس سیستمونه باید ورغه پر ډیر کار وشي، خصوصا د عامې روغتیا وزارت او همداراز نړیوال روغتیایي پروګرام چې دلته په دې کې داخل دي. په ورته مهال د عامې روغتیا وزارت چارواکي وایي چې د روغتیا نړیوال سازمان ورسره د بیزو چیچک ناروغۍ د تشخیص په برخه کې د کیټونو مرسته کړې چې هیواد ته د دې کیټونو په رسېدو سره به د یادې ناروغۍ د تشخیص په برخه کې اقدامات لا چټک شي. در صورت دست یافتن به کیت های مانکی پاکس اینا هم توانایی تشخیص دارن، لیکن در بحث کیت مانکی پاکس وزارت افغانستان طالب کمک از جانب WHO شده است که ممکن در آینده نزدیک کیت ها به دسترس ما قرار بگیرد. د یادونه ورده چې د بیزو چیچک ناروغۍ د نړۍ تر شلو ډیرو هیوادونو رسیدلې او تبه د ستوني درد او کان کې د دې ناروغۍ لوی نښې دي. د اسلامي امارت د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست وایي چې بهر کې میشت یو شمېر افغانان د افغانستان په اړه له منفي تبلیغاتو لاس واخلي. د مړي په کابل کې د کتاب لوستلو اونۍ په مناسبت جوړ شوي نندارتون کې د خبرو پر مهال وویل چې بهر کې میشت افغانان د افغانستان په تړاو له منفي تبلیغاتو لاس واخلي او په دې اړه د عامه اذهان نه خرابوي. په ورته وخت کې چارواکو زده کړې او کتاب لوستل له اوسني بحران څخه د وتلو لپاره تر ټولو غوره لار وبلله او ځوانان یې وهڅول چې د زده کړو له لارې د هیواد د پرمختګ لپاره کار وکړي. د اسلامي امارت د اطلاعات او کلتور وزارت سرپرست په بهر کې له یو شمېر میشتو افغانانو غواړي چې د افغانستان په اړه له منفي تبلیغاتو لاس واخلي. نوموړي په کابل کې د کتاب لوستلو اونۍ په مناسبت جوړ شوي نندارتون کې ویل چې بهر کې میشت افغانان دې د افغانستان په اړه منفي څرګندونې نه کوي او په دې توګه دې د عامه اذهان نه خرابوي.
نو راځي چې خپل کوشش وکړو د خپل وطن د آبادولو لپاره لا سره یو کو او خپل د نور د ناری پریدو چې د باندې ته مغوژنی ولې هغه خلک چې خارج ته وتلی دي یا د زمينه د کار نه یوته برابر نور خلک باید بیکاره نکی او خپل نور الحمدلله دغه شدی امارات نور وتلی دي هغه مسایج ولاړ چې د سمت مسله وا یا د زبان مسله وا یا د کوم دمه د مسلې د مبنځ وتلی په ورته مال چارواکي د کتاب په مناسبه جوړ شوی نندارتون ته ورته نندارتونه د ځوانانو د فکری روزنې او ذهنونو د غوړېدو په برخه کې موثر بولي. دوی وایي مطالعه او زده کړه د ځوانانو د پرمختګ لپاره تر ټولو غوره لار ده. کشور نیاز به شما داره، وطن ما عقب مانده است، در بخشای مختلف نیاز به فهم و دانش و کدرها داره. او کدرها د این پوهنتون تربیت می‌یابند و توسط استادان انشاءالله به جامعه خدمت تقدیم میشن، ولی باید شاگردان هم همت خود را از دست ندن، تلاش بکنن از این فرصت ها استفاده کرده. په دې نسته کې د خصوصي سکتور مسؤلینو په هیواد کې د اقتصادي ستونزو له امله د 30% کتاب پلورنځیو له منځه تلو خبر ورکړه او له اسلامي امارت یې وغوښتل چې پر ټولو کتاب پلورنځیو مالیه معاف کړي. ما تقریبا 90% به چالش بسیار سخت اقتصادی دچار هستیم. تقریبا 30% از ناشرا و کتاب فروشای ما کتاب فروشی و نشرات خود تعطیل و یا تبدیل کردن. صادقانه براتون میگم که یکی از ناشران افغانستان که من انتشارات سعید هستم 1500 عنوان کتاب در خدمت اهل فرنگ در افغانستان عرضه کردیم، قبول بکنین که کرایه جای خود پورا کردن نمیتونیم. په ورته مهال د کابل پوهنتون رئیس د هیواد په ټولو پوهنتونو کې د عصري وسایلو څخه په استفادې ټینګار وکړ او پر حکومت یې غږ وکړ چې په دې برخه کې لازم اقدامات وکړي. محصل د مسلک او تخصص مطابق کتابونه ورته راوړي او په د بازار په ارزانه نرخ د محصل اقتصادي وضعیت په کتو سره ورته وړاندې کی. دا ډېر د ستایلو وړ کار دی. محصل ته اوس په کار دی زموږ محصلینو ته چې د دې اعظمي استفاده وکړي. کابل کې د کتاب لوستلو اونۍ نندارتون پر لار اچون کې وایي چې یاد نندارتون به د یوې اونۍ لپاره د نجونو او نارینو محصلینو پر مخ پرانستی وي او دوی پکې په ارزانه باید د خپلې خوښې وړ کتابونه اخیستلی شي. لنډه یادمه اوس هم بهرني خبرونه. د بنګلاديش د سویل ختیس په سیټاکندا ښار کې یوې چاودنې نږدې 30 کسان وژلې او سلګونه نور یې ټپیان کړي دي. دا چاودنه یوه ګودام کې شوې. د رپورټونو له مخې تر چاودنې وړاندې دې ځای کې اور لګېدلی و چې وژلو ته یې د اوروژنې عمله هم ورغوښتل شوې وه. ویل کېږي چاودنه داسې مهال وشوه چې سلګونو اوروژونکو پولیسو او نورو مرستندویانو د اور کنټرولولو هڅه کوله. د ځایي روغتون یو ډاکټر د ځینو ورول شویو ټپیانو حالت نازک ښودلی. چارواکو رسنیو ته ویلي چې ګڼ کسان له کدی او خای د پیخ د قربانیان شمیر تر دی لوړ شي. په لادرکه کسانو کې ژورنالیستان هم شامل دي چې د ولګیدنې خبري پوښښ ته تلیو. تر اوسه دغه زیرمتون کې د ولګیدلو لامل معلوم شوی نه دی، خو د ځای رسنیو د راپورټونو کې ویل شوي چې هلته ځینو کنټینرونو کې کیمیاوي توکي ساتل کېدل. فرانسې د روسیې او یوکراین جګړه کې بې طرفي ښودلې. د فرانسې ولسمشر امانوئل مکرون په یو خبري غونډه کې ویلي د مسکو او کیف ترمنځ جګړه کې د هیڅ لوري پلوي نه کوي او هڅه کوي څو د خبرو حل لاره برابره کړي. مکرون پر نورو هیوادونو هم غږ کړی څو د روسیې له سپکاوي لاس واخلي او د روان کړکېچ د پای ته رسولو هڅې وکړي. مکرون همداراز زیاته کړې مهمه ده چې ولادیمیر پوټین د دې په وینا له دې بنسټیزې تېروتنې د وتلو لار ولري. د یوکراین بهرنیو چارو وزیر بیا د مکرون د څرګندونو ته غبرګون کې پر خپل ټویټر لیکلی چې روسیه د ده په وینا په خپله ځان سپکوي او د کیف د متحدانو فکر باید اوس پر دې ورټول وي چې څرنګه دغه هیواد ته خپل ځای ور وپیژني. ډیرو درنو لیدونکو د دې ساعت خبري ټولګه همدلته پای ته رسیږي. تر بیا مو په لویه بخښنه کې خدای سپارم.